بیا هم سلامونه احترامات زمونږ د لومړني درس دویم لیکچر ته ښه راغلاست. تاسو په سکرین باندې وینئ د لومړي درس دویم لیکچر ده. البته په دویم لیکچر کې مونږ موضوع چې ده هغه د نورو خلکو پیژندنه ده. په انګلیسي ژبه کې تاسو ویل شوي دي وایي کی لانګویج introducing other people، د نورو خلکو معرفي کول. مونږ په تیر درسونو کې پوه شو ګران دوستانو چې څنګه کولی شو خپل ځان په رسمي او غیر رسمي توګه نورو خلکو ته معرفي کړو، او دوه ډوله مونږ البته دغه مسایل ولوستل، دغه اصطلاحات یو رسمي او غیر رسمي وو. په ننني لیکچر کې البته چې مربوط د لومړني درس کېږي، دویم لیکچر ده. په دې لیکچر کې به مونږ دویمه برخه ولولو چې په دویمه برخه کې مونږ څنګه کولی شو چې البته نور خلک معرفي کړو. په مثال په توګه مونږ په یو شرکت کمپنۍ کې کار کوو، خپل ځان نوي خلکو سره وینو، خپل ځان معرفي کوو. کله چې خپل ځان خلاص شي مونږ سره 2-3 نفره یا 4 نفره خپل کارکوونکي همکاران دي. دغه څنګه کولی شو نور خلکو ته معرفي کړو چې دلته عین شی مونږ وضعیت فرق البته رسمي او غیر رسمي طریقې لارې لرو چې تاسو ته په سکرین کې واضح ډول ښکاریږي. پښتو ژبه هم لیکل شوی دی د نورو خلکو پیژندنه. تاسو کولی شئ چې په رسمي او غیر رسمي ډول د خپل دفتر کارکوونکي یا خپل د شرکت یا کمپنۍ کارکوونکي او بل کارکوونکي یا بل شرکت ته وروپیژنئ. نو introducing other people، معرفي کول د نورو خلکو. تاسو دلته په سکرین باندې وینئ وایي you can also use polite formal and informal phrases to introduce your co-workers to each other. تاسو ته دلته په انګلیسي ژبه کې ویل شوي دي وایي تاسو هم چنان کولی شئ چې مؤدبانه او رسمي او یا هم غیر رسمي اصطلاحاتو څخه استفاده وکړئ ترڅو خپل کارکوونکي یا خپل همکاران البته نورو خلکو ته معرفي کړئ. introducing other people زمونږ د دوهم لیکچر البته د لومړني درس دوهمه برخه چې ده introducing other people ده. لکه څنګه چې تاسو ته مخکې ویل شول introducing other people د نورو خلکو معرفي کول دي. یعنی دا په دې معنی که چېرته موږ یو شرکت یا کمپنۍ کې کار کوو، که چېرته خپل ځان تاسو معرفي کوئ نو ممکن تاسو سره په شرکت کې ځینې نور همکاران یا کارکوونکي واوسي، هغه تاسو مجبور یاستئ هغه هم معرفي کړئ نو د خپلو ملګرو دوستانو ته. مثال موږ دلته ځینې اصطلاحات تاسو وینئ پښتو کې هم ذکر شوي دي د نورو خلکو پیژندنه. تاسو کولی شئ چې په رسمي او غیر رسمي ډول د خپل دفتر کارکوونکي نورو خلکو یا نورو دفترونو کارکوونکو ته وروپیژنئ چې موږ دلته ځینې اصطلاحات لرو چې دغه اصطلاحات د تیر په څیر هم رسمي ډول او هم په غیر رسمي ډول ذکر شوي دي. په رسمي ډول موږ ویلی شو، مثال تاسو وینئ دلته په انګلیسي کې هم یو متن تاسو وینئ دلته ویل شوي دي وایي you can also use polite formal and informal phrases to introduce your co-workers to each other. دلته تاسو ویل شوي دي وایي تاسو هم چنان کولی شئ چې رسمي مؤدبانه او ادبي طریقو او یا هم غیر ادبي طریقو باندې اصطلاحات لرو ترڅو وکولی شو خپل کارکوونکي یا خپل همکاران نورو همکاران یا کارکوونکو ته وروپیژنو. تاسو وینئ دلته لیکل شوي دي وایي this is a formal introduction، وایي دا یو رسمي معرفي دی. تاسو وینئ دا یو طرف ټول رسمي ده او دا بل طرف بیا ټول غیر رسمي معرفي دي. تاسو وینئ دلته لیکل شوي دي may I introduce Maria Diaz، آیا وایي زه کولی شم تاسو ته ماریا ډیاز معرفي کړم. نو دا په دې معنی چې موږ دا may I introduce کوم چې په آبي یا په شنه خط باندې لیکل شوي دي البته دغه اصطلاحات تاسو باید حفظ کړئ. یعنی تاسو باید محدود نه اوسئ. تاسو کولی شئ چې وایئ چې may I introduce احمد، may I introduce Ali، may I introduce Ashraf. تاسو کولی شئ چې هغه استفاده کړئ. نو دلته ویل شوي دي may I introduce Maria Diaz، Maria is our sales manager for Europe. Maria زموږ د خرڅلاو د برخې مدیر ده د اروپا ته، یا هم Maria is our sales manager for Europe. Maria د اروپا لپاره زموږ د خرڅلاو برخې مدیره دی. نو دا معرفي شوه. مقابل شخص چې ماریا ورته معرفي شوی دی هغه هم هلته شته دی. تاسو وینئ په انځور کې هغې ورته ویلي دي وایي it's good to meet you Maria، it's good to meet you Maria. نوم استفاده کول هم یو د رسمي طریقو څخه دی چې موږ په انګلیسي ژبه کې خپل ځان یا خپل دوستان معرفي کوو د هغو نوم واخلو. نو داسې هم ویلی شي چې وایي چې it's pleasure to meet you too، it's pleasure to meet you too. دا البته مغه دریم شخص ده د ماریا ده البته دا جمله وایي. هغه ورته ویلي وایي تاسو له لر څخه خوشحاله شم. ماریا ورته ویلي چې تاسو له لر څخه هم خوشحاله شم. دلته تاسو وینئ دلته to استفاده شوی. to یعنی همچنان. دا هم لومړی ډېره لنډه محاوره وه. راځو د ده لاندې هم یو فارمل انټروډکشن موږ لرو. تاسو وینئ دلته دوستانو this is a formal introduction، وایي دا هم یو رسمي معرفي دی. دا یو بله طریقه ده چې موږ کولی شو نور د دوستان ملګري معرفي کړو. تاسو وینئ I'd like you to meet Zukar، I'd like you to meet Zukar، I'd like you to meet Zukar. دا په دې معنی چې دا یو خارجي نوم ده. تاسو کولی شئ خپل ملګرو نومونه واخلئ. I'd like you to meet Ahmad، I'd like you to meet Ashraf.
نو خپل نومونه هم اخیستلی شئ. دلته د یادولو وړ ده I'd چې ده البته دا د I would یعنې زه غواړم معنا ورکوي یعنې I want to رسمي لاره ده. یعنې زه غواړم چې تاسو د زیو کار سره مثلا معرفي شئ. زه غواړم چې تاسو احمد سره معرفي شئ. هغه هم ورته وایي مقابل لري زیو کار ورته وایي It's nice to meet you Miss Carr. It's nice to meet you Miss Carr. تاسو له څخه خوشاله شم زیو کار. راځو مقابل لوري کې دلته دوستانو دلته انفارمل معرفي ده انټروډکشن لکه څنګه چې مخکې مې ولوستل. تاسو وینئ دلته لیکل شوي چې this is an informal introduction. وای دا چې دا یو غیر رسمي معرفي ده. نو حتما ځینې تغیرات او فرق پکې شته دی. تاسو وینئ دلته Emmett meet Edward. Emmett and I work together. دلته ویل شوي دي وای Emmett Edward سره معرفي شه. زه او Edward یو ځای کار کوو. Emmett and I work together. یو ځای کار کوو. Edward هم ورته جواب کوي Great to meet you Edward. یعنې تاسو له څخه خوشاله شم Edward. راځو لاندې انځور ته use this is to introduce other people in a less formal situations. و تاسو هم کولی شئ چې this is څخه هم استفاده وکړئ چې په غیر رسمي طریقه خپل نورو دوستانو سره یا خپل نورو دوستانو نورو ته معرفي کړئ. تاسو وینئ دوستانو دلته لیکل شوي This is my new assistant Levi. یم تاسو کولی شئ مثلا 10 نفره 15 نفره تاسو سره وي کارکوونکي کولی شي معرفي کړي په یو وخت کې. کله مې ځان معرفي وکړو ته کولی شي This is my brother Ali. This is my assistant Ahmad. This is my teacher Mahmoud. په انفارمل طریقه کې تاسو کولی شئ چې ټول خلک معرفي کړئ. هغه هم ورته ویلي Hi Levi, good to meet you. سلام لیوی دلته څخه مو خوشاله شم. ښه راځو دلته دغه محاوره پلی کوو. تاسو د نیټیو سپیکر څخه واورئ څه ژبه چې خپله انګلیسي ده دغو خلکو څنګه خبرې کړې دي. نو تاسو رابلم د آډیو ته دقیق غوږ ونیسئ. May I introduce Maria Diaz? Maria is our sales manager for Europe. It's good to meet you, Maria. It's a pleasure to meet you too. تاسو ولیدل د 3 نفر محاوره وکړه. ما مخکې ترجمه هم وکړه. وایي آیا تاسو کولی شم تاسو ماریا سره معرفي کړم. ماریا زموږ مدیر ده البته د خرڅلاو. هغې هم ورته ویلي وایي ماریا تاسو له دلته خوشحاله شم او د ماریا بیا هم ورته ویلي وایي تاسو له دلته څخه هم چې نه خوشحاله شم. راځو لاندې محاورې ته غوږ شئ. Emmett, meet Edward. Edward, Emmett and I work together. Great to meet you, Edward. تاسو ولیده Emmett meet Edward. Emmett و Edward سره ملاقات وکړئ. Edward, Emmett and I work together. Emmett او زه یو ځای کار کوو. هغه هم ورته ویلي Emmett وایي Great to meet you, Edward. تاسو له دلته خوشحاله شم Edward. I'd like you to meet Zoe Carr. It's nice to meet you, Ms. Carr. I'd like you to meet Zikar. زه وایي غواړم چې تاسو زیکار سره معرفي کړم. هغې هم ورته ویلي چې It's nice to meet you Zikar. تاسو له څخه خوشحاله شم زیکار. This is my new assistant, Levi. دغه زما نوی همکار یا معاون لیوای دی. May I introduce Maria Work together, Carr. This is my new assistant, Levi. Hi, Levi. Good to meet you. سلام لیوای له څخه مو خوشحاله شم. دا هم زموږ د دویم لیکچر البته د لومړني درس دویم لیکچر هغه معرفي وه چې موږ ولوستله چې څنګه کولی شو نور خلک البته معرفي کړو. راځو د لومړني درس دویم لیکچر تمرین ته دوستانو. تاسو وینئ دلته لیکل شوي دي وایي rewrite the sentences correcting the errors. rewrite دوباره ولیکئ the sentences correcting the errors. جملې وایي دوباره ولیکئ د اشتباهاتو د اصلاح سره. تاسو وینئ دلته اکثره جملې غلط لیکل شوي دوستانو. ګورئ hello Sam, nice meet you. دلته ګوره اشتباه دا ده چې to نه ده ذکر شوی او په لاندې برخه کې بیا سمه شوې دی استفاده شوی دی hello Sam, nice to meet you.
ته به د لاندو اصطلاحاتو یا جملاتو غلطي اصلاح کوي او سمه جمله به یې په لاندې خانه کې لیکي. نو باید پنسل قلم یا هم کتاب در سره په لاس کې یوسي. اول کوشش وکړئ چې مخکې له دې چې لیسننګ پلی شي خپل ځان امتحان کوو ازمایه آیا کولی شي دغه لیسننګ دغه البته جملې ډکې کړئ که نه. که چیرته مثال په پنسل به یې ولیکې، که چیرته سمې نه وي بیا لیسننګ درته پلی کړه، پنسل باغ څخه ګټه واخله، د دویم ځل لپاره بیا دغه جملې ولیکه سم البته لیسننګ مطابق. راځو تاسو د هدایت راهنمایي لپاره یوه اډیو پلی کوو، غوږ ورته ونیسئ، وګورئ چې دوی څنګه دغه جملې اصلاح کوي. ما تاسو ته ویلي چې هلته میټ نه ده ذکر شوی، نو تاسو وګورئ چې آیا همدغسې ده که نه ده. غوږ شئ ورته. Hello, Sam. Nice to meet you. Hello Sam, nice to meet you. سلام سیم، له لیدلو څخه مو خوشحاله شوم. دا په دې معنی چې هلته to نه وه دلته to ذکر شوه. همدغسې لاندې جمله تاسو وګورئ، لومړنۍ جمله تاسو وینئ to meet you it's pleasure too. دا یو غیر منظم او غلط شکل جمله لیکل شوې ده، نو تاسو دغه اصلاح کړئ. نو دغه به تاسو اډیو پلی کوئ او دغه به اصلاح کوئ. راځو زموږ د لومړني درس دوهم لیکچر دوهم تمرین ته دوستانو. دلته راهنمایي تاسو وینئ لیکل شوي دي well listen to the audio and answer the questions. listen to the audios. listen غوږ ونیسئ the audios audio یا دغه صوتي غوږونو ته and answer the questions او ځواب ورکړئ لاندو پوښتنو ته. answer ځواب ورکړئ questions پوښتنې. تاسو وینئ دلته دوه کسان یا درې کسان یو بل سره محاوره کوي، نو تاسو به لاندې خانخلۍ منظم سواد صحیح کوئ. لومړنۍ محاورې ته غوږ نیسو، نور به تاسو تمرین کړئ. تاسو غوږ ونیسئ. د یادولو وړ ده هلته یو متن لیکل شوی ده، تاسو غوږ شئ. دلته څه ویلي وایي Jill has started a new job. وایي Jill یو نوې دنده پیل کړې دی. She goes to meeting with her new colleagues. هغه وایي نو په همکارانو سره جلسې ته ځي. Mr. Singh and Mr. Daniel دغه دوه کسان د انځور کې وینئ دا د دې همکاران دي. دا اوس دې سره خبرې کوي، نو تاسو به کوم سم ځواب چې ورکوي هغه به چک یا هم حلقه کوئ. چک البته سواد صحیح ته وایي چې تاسو په انځور کې خانخالي کې هم وینئ. غوږ ونیسئ او خانخالیان ډکې کړئ. لومړنۍ خانخالي وینو، دویم هم وینو، وروسته به تاسو کار کړئ. Hello, Mr. Singh. I'm Jill Green. سلام ښاغلی سیم، زه جیم گرین یم. And I'm the new finance manager at Spandone او زه د په سپندن کې یو نوی مالی مدیر یم. and Co. ستاسو په نظر what is Jill's role at the company؟ وای په دې شرکت یا کمپنۍ کې د جیل رول څه شی ده، نقش څه شی ده، څه وظیفه لري؟ په خپل ویلي I am the new finance manager in the company. یعنې زه په دې شرکت کې فاینانس منیجر یم. تاسو هلته وینئ چې واضح ډول تاسو ته حلقه شوی ده، یعنې دغه د دې دنده چې ده نقش د کمپنۍ کې فاینانس منیجر ده یا مالی مدیر دی. نور تمرینونه واورئ او غوږ ورته ونیسئ. تاسو وینئ دلته لیکل شوي دي what is Jill's last name؟ د Jill's تخلص وایي څه شی ده؟ last name کورنۍ نوم یا هم تخلص. تاسو وینئ د دې تخلصونو نه کوم یو انتخابوي؟ د دې خپل تخلص کوم یو ده؟ It's a pleasure to meet you, Ms. Sorry, what was your last name again? Green. That's Greene. It's nice to meet you too, Mr. Singh. I know that you have worked with our company for many years. Is it 15 years? Not quite. 14. But still, it's a few years. My colleagues here say that you are an excellent accountant, so I look forward to working with you. Thank you, Jill. Ah, here is Daniel. Hello, Mr. Singh. It's good to see you again. How is the family? We're all very well, thank you. That's great. Right, shall we start? ډیره مننه. زموږ د درس البته بل تمرین ده، تاسو وګورئ دلته ویل شوي دي وایي say the sentences out loud. لاندې جملې وایي په جګ اواز سره ولولئ.
filling the gaps using the words in the panel. په داسې حال کې چې تاسو خنقلیانې هم باید ډکې کړئ او دلته لغتونه نه دي ورکړل شوي تاسو خپله باید دغه خنقلیانې لغتونه پیدا کړئ او ډکې کړئ تاسو وګورئ لومړنی خنقلي موږ ته د نقل لپاره ډکل شوی دی چې دغسې خنقلیان ډکېږي نو لیسنینګ ته غوږ شئ او وایې ورئ چې څنګه خنقلیان ډکېږي. May I introduce Marta Lopez? Marta and I work together. تاسو ولیدل وایي may I introduce Marta Lopez. تاسو ولیدل چې ویل شوي دي may I introduce Marta Lopez. موږ مخکې په معرفي کې ولوستل چې کله موږ غواړو څوک معرفي کوو نو موږ دوه لارې ولوستلې I'd like you to meet Ahmad یا هم may I introduce Ahmad. نو دلته شي may I introduce استفاده کوي Marta Lopez. چې Marta Lopez and I work together. Marta Lopez موږ یو ځای کار کوو. ها دوستانو لکه څنګه چې تاسو لومړی تمرین ولید تاسو وینئ چې نور تمرینونه چې دي هغه تاسو لومړی خپله کار کوئ لیسنینګ مه کاروئ که چیرته تاسو مثلا تمرین کار کو مطمئن نه اوسئ بیا لیسنینګ پلی کړئ او خپل تمرینونه وګورئ چک کړئ چې آیا تاسو تمرینونه څومره سم دي ډیره زیاته مننه